السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید لرم تاسو روغ جوړ خوشاله نن چې کوم دی ټک ټاک ریاکشن نه دی نن چې کوم دی دا غنی ریاکشن دی د دې کانفیډنٹ لیول د زه حیران یم د دې د جورت زه حیران یم چیر لکه داسې کانٹینٹ نه چا خیال کړي او نه چا دونو زمنګ پښتنو کې سکول شي او دې خو نه ساده دی او نه دونو کم کړل دی دې ظالم کانفیډنٹ دی او دا یو جوړ چپلی دی او دا یو جوړ چې کمی دی دا کپڑی دی او 1500 لمای کې غسته دو هغه کانٹینٹ به جوړی چې ملینز کې ویز پی خلی نو دا او بیا خبره کمی خبره کی توبه خدای کلمی سړی شنی شي ورته دا چې کم دی اوس پتن پرایمری سکول ته تلګ ورا ها دا چا وی سر و را پنجه کا کم انګلیش دی وی کم انګلیش دی را پنجه کا کم انګلیش دی وی یس سر فز دکړی دونه رامی دی دی داسې شو کوي لکه دا زما خپل شاګردان دی دا اوس ما ته پته ویډیو راغله کنه ځان مونږ ته انګلیش ډیر زیات ګران کړی دی ها ځکه اوس مثال وای کنه مثال دا دا سټه کې دا دی ایم پی ٹی ایم ٹی ټی کې کنه ایم ٹی آو ایم ٹی وکه دا ها چرا اے چپ چرا ای ٹی لري کنه سپاتې شو ایم ٹی بیم ایم ٹی پاتې شو آو کنه آو نو انګریزانو بګی دا ای اس پزول لګول دی ها اوس وکه دا انګریزانو دې کوم غلط ته وکه دی ہے چدا تلری کی کنا بیم ایم ٹی پاتی شو اخر کدی تے ٹی ہوئی کنا بیم ایم ٹی پاتی شو اس وقت کے رکھا خوش دا تلری کی کنا دا بیم ایم ٹی پاتی شو بیم ایم ٹی پاتی شو کنا سو کما کل انگریزان دی او تو ٹول روان کے نوار سے ایم ٹی شو سو کما کل انگریزان دی کدی ٹکی دا پکیا جاتو یار ډیر غټ را بی بچی دا کنه دې سره چې ما کل انټرویو کوله ما دې ته بوس وکم ما دې بتا نه ست بوس نه کوم کنه ما دې ته بس شروع کا نور ته بیغه ماشي یقین په نو کنه او بس دا غره دا د 10 ځان غره تاسو ار استاد نه خي ها او از از دی دی نیم نیم ناون از د نیم اف بس پوښ وکنه او شور بدل مکه چاور ټکو سړی بیا سب شور مکه ماما السلام علیکم خیر سو خیر دې اب سره نو رنگ کړو ها او ما شومان چې خپل بس ابا راځي صحیح ده صحیح ده صحیح ده صحیح ده صحیح ده اب سره نو او چپ چپ اب سره نو وام لري دکنه وام لري دکنه اب سره نو رنگ کړې دې چې سبب مونږه چې خپل راځو ها ها سبب ټول لامبه ها کوم کم ما شوم اون لامبل ول بخو پیدا دا مونږ تر جوړې دي پرایمری سکول کې ویم سره ټول بلان بلګ ته وګورې خسي یو هفته شو تانی لام بلې سي علي کسي دومره ته وګورې لام بلې سي ټول بولان بلګورې چې کو چاو نه لام بل خیر ونی ها یار خدای ماګه ته د دینه بیسټ کنټینټ په پښتون کمیونټي کې نه ملایوي کې دې سړی نه وېد اوټ بیک گراوند میوزیک وېد اوټ ایډیټینګ به کمنټونه ته بیا وګورې لامبے بکنا طول با پشری کا لامبے پشری کا نا آواز ہی بٹول لامی چکل افسران رازی تاز غوصے مبتا پاپتا جمعہ پا جمعہ لامبے کنا نو بس چاپ تو بغتا ہے نوری ویڈیو گانی مجھتا رازی رازر گرو دلتا پر تاثر راقلی لائک و سبسکرائب دسر اوکے دے رامی تا پکے گورا گنا چرتا دا بس خدے وائرلس مائک کی نیوانی دا چورے دے بسار چاس راو دا کیمرہ مین کونفیڈنٹ بم مانے یارا دا می پریشیئٹ دا داد قابل لے خواس اوٹل لے چرتا سگی جی خیر اسلام علیکم خیر اسلام علیکم خیر کنا خیر دے کنا خیر کنا ادری گی سنگے گورا ہوتا سو خوڑے دا سو خوڑے سو خیر سو سو مو خوڑے دا سو خوڑے دا سو خوڑے دا سو سادہ خلق ہے اول خلق تپوس کی جڑا کے پسو دے نا او چے پسو درکڑا یار تو گوتو کا چونا چونا تو گوتو کا ڈبل دون سٹائلش نہ سو د بریتونو والا گنا غریبی کی لکڑے گا تنگ ہوتا گو لگا بکے سم ہاں دا سړی ته مزغوي چې ډېر خولې ده کنه سړی ته جبا جبا خبرې کوي دې جبې ته لګا او د کوم ټکی استعمال کو چپ شه ایو بګ انګلیش ټکی استعمال کو فزانې قیوان کو تعلیم دې سم دې سی ایم ای ماشاء اللہ پتہ لگی ہاں لیا دو درے سپنگ پکی تعلیم
تاخد بي خو بس د دې ویډیو غانې چې کله شپې سړی आवाज یو ګوري کنه خریب کې بس سړی مارو چې ور کوي شاه سودا سم خوشاله مکا کا کا ګور دوه لګه پالو به برابر شي کنه هم تاسو خپل ګور ما چې دوه لګه پالو به برابر شي شاه سودا ستا دکان کې ما دوه لګه پالو به برابر شو ما دې تم برخي ور کوي لکه ډیر ډیر مهرباني او غني وای فالو کې سپورټ کې او ډیر زیات شي راځي که زکه دا خو زمون زمون کو مخونه باندې خندار وي برابر شو یار پچل ول کی پروموشن ہم کو دیکھ تو دا دا تا سادا گل خاری دا لیجنڈ تے دا دا سبلا بلا دا السلام علیکم وعلیکم السلام سنگ جی خیر خیر لکھ صبر کی السلام علیکم سودا مکر السلام علیکم السلام علیکم صحیح صاحب کتاب شروع السلام علیکم دکان دے صحیح شو خیر تلوار لگا نظر تو السلام علیکم کر بٹوالے ما ہا ہا زما یو تیر زیادہ ضروری خبر دا بیا بتا سو کہ خپنے سے خیر جی تاس مسلم کو خیر دے حکومت پاکستان غم نکیتے ولی کے خبر میں قیمتی دا کولا کنا کار خبر خبر خود دیر زیادہ کار دا حقیقی بابا دے خبر نہ اے دس بنی ولی ریڈو ہے دس بنی ولی دا جب 10 منی ول کنا سم مزه بکولا کار دا خبره ما تلوار دا بټواله ما ها دکار خبره ورګه دکار خبر دا کنا چې لیجنډ جر دی یی دالک مولار دی کنا مولار دی تاسو مولار یی ها ما تم خری شو مولار دی ها ها خبره می دا کوله کنا ها چې زما یو وراره دی ورګه ها دا بستی می اولی دی کنا نو خبر هغه پر راي راشه خبر پوه شوې بس ته پر خبر راي راشه لګا جړام رااله ها دا سڑی کی وی نو چاہیے او دا کمنٹوں کی اکثر خلق ودا وہی کنا وی غنی از مائی فیورٹ کارٹون دا وس گوری چا سر مل مشوے دے خبر خوئی بالکل صحیح کڑے دا کنی وی وایو رے گورا وقت سخت خف کولے خ زبردست منا لرگے نہ نہ منا سو کسانو بلا زبردست تکلیف مجلو نو آو گاڑی سم رش وستا سو دی دیتا سم سم گاڑی راجی کنا سم مالدار کړي دومره نوی نوی کورونو کوئی شپه خبره واخلې کنه مېلمانو ها واخلې الله بندا خپل عمل نه هي کنه می چې پر مېلمانو نه ستل گزاره کا اپ خپل وی واله تا نه واله نه واله واله هغه وی واله واله له ونه ما وی کنه ها له شرم ګورا و چې چا کر مېلمه شي کنه او چې دغي په کومه بچلې ها دو حکم کړي چې واله واله دهم واله سم مزه کوي والے شرمے گا مام خپل دے گنا نو خیر دے نور سبم راڑے او ورا داڑے مزم کری وا داڑے فدی دا خلا دے مال دا خلا دے پلے پکڑے زم کری کہ جالے ما چا کر ور کے کنا ای با ای سو خبر ہے وی کٹ دے سر تا کنا آ سر بالا خ دے ہوتا من وی کٹ سر تا وڑتا بس یو گھنٹہ باقی تی رگی اس برابر او دن پیس پہ خان دیم نہ کنے یو سڑے و ریکٹنگ کئی کنا نو خان دی خان دیم نہ خیر دے منیجر صاحب جی جی تاسو د زما ته چا ډیر زیات صفت کړی کنه اکاؤنٹونه تاسو جوړوي کنه اوا د سیک اکاؤنٹ جوړول غواړم کنه بینک اوا صحیح اکاؤنٹ راړي جوړ کې منا بیغم زبردست دا د تاسو د بینک د شیش کم دی کنه د زما ته ډیر زیات صفت چوي دی خو کوله کوم ته اکاؤنٹ راړي جوړ کې پوښ وی تاسو نوم دی زما غنی غنی چې د سیک اکاؤنٹ جوړ کې چې صحیح مونټایز کیږي ها د سیک اکاؤنٹ کنه کوله مونټایز کیږي د سیک اکاؤنٹ بینک طرح د ټیک ټاک اکاؤنٹ مسلمان دا بینک دلته د بینک اکاؤنٹونه جوړیږي دلته د ټیک ټاک اکاؤنٹونه نه جوړیږي
خا ما ته خو یو ملګری ویچار دی لور چې دی بو وی اکاونټونه دی جوړی یو دا د ټیک ټاک اکاونټونه موږ نه جوړو دا بینک ته دلته موږ پیسې جمع کوو دلته خلک د بینک اکاونټ دا بینک اکاونټونه مونټایز دي کنن دا دي کې چې ته پیسې کې دنه مونټایز شو خا تاسو سره خو اکاونټ زماني چې تاسو وسې وګوره کم پهلم ګوره پهلم نه ګوره اوستا اکاونټ شته شته مرا دې کې دا 100 روپیه دا 110 کې پوری دا بکه کې چې ته ونه ګورځي 120 دي ها مرا ته سويش مرا ایو پکې ته کمنټ کړو سم د میتھس لانګ کوېشن دی 120 یس ساده بینک والے سم پکښه لټه کې استعمالې ها خب دا چل ول کی وای سړیا خبره ویډیو السلام علیکم وعلیکم څنګه ښه خیر دی ښه کنه السلام علیکم خیر ورته دي ته بسکټ پراته نه خو غره د بار دا تا به ورو ټکا ها هلک چرانه نو زی دا بار دا اړ ور ټکی کنه بار دا غړي ها زبسي براشه پرې دا وسو ها فراشه تو سم مسله سره زمنا تاسو یو ویډیو کړو کنه اها ترې کمپیوټر کې څه ګورېو تاسو یې په سره یا تاسو ویډیو دا ته سلیګې دا خو سکاتی دي زو چې کو ته دې زل رنگ ورته چې څنګه بدلی تاسو ورته دې زل رنگ رنگ ورکته پرې دا رنگ سره ته خپل قسم پوغدی خلق کلمو زما دي زړه دي دي کی خوښ دي خندانه خبرو کو ساس خبر ما دا کول کنه چې ز تاسو ویډیو کړو کنه ا چې تاسو بیره او تیل غونډه کې وګنه شړشم تیلو ا پوه شو ا وا مشال ایل کنه مشال ایل هغه تاسو وای باندې ویډیو کړو کنه چې موږ تاسو مو مرسي کړو ورکوي ورکوي وکنه ز غیر پر راغلم خو اے وای دا خبر به کوم نه دي دي ته چې روټه خو کنه دي خنو خري تباہ و برباد نشے فٹ بال گراؤنڈ کی گرسی گور ہے پدې څه چل شي ویډیو الکه باپ کا ماخ دی ولې منډي ویو اے ورګه خبر اورا ما یو خبر اورا ټول کو ویو خبر اورا یو خبر اورا بیا کا وکنه لا بول خبر اورا نه ته دی بل له ته ویل ورکه کام مړه بس دا ګان لګو شي دی بل دې کې څه ګنا کړی دا لوب دا لوب ما یو خبر اورا یو خبر اورا ما لوب دا مړه خبر اورا ما ماته نت کني کني ته مړه نه کوم سره نشته ها نه کوم سره نشته چابي نشته چابي سره نشته کنه وی پی ان یاد ورګه بل ځا سنې شته اے ما ته مل لګنټ کني کوای پای شتا ما سره کوم نلیشته کړم ها بوله کې اے لګنټ کني کوای پای هډ موبایل یلته پرګي تاسو منډي ولې واخه مونږه ما نه کوي خان دی خو بیخین ایکسپریشن به خو معنی کنه ما کا چپرې دی ار دی کی پکی ګرځي سر وای وای نو بوله کې اے اے تاسو منډي ولې واخه منډي ولې واخه السلام علیکم تاسو د مستقبل پسې منډه ولې دا نه نه اے لګه اے ولکا او وای غریب کې لګه وای را قسم بغدې نوري ویډیو غا نشم نه دې مینا والی خپل د غنی خان ټیک ټاک اکاونټ ته لاړ شي کنه ولته وګوره سیدا بلا وای خدای پاک گائز ملاوی کې بل ویډیو سره سیدا خپل ځان خلاصته الله حافظ